د امریکا ولسمشر د پنسلوانیا په ایالت کې یو کانفرنس ته د وینا په ترڅ کې پر اقتصادي وده او د انرژي په برخه کې پر خپلو پالیسیو ویاړ کړی دی، خو د استیزا مسلې ته یې څرګنده اشاره نه ده کړې. دوی د رایو په صندوق کې موږ ته ماتې نشي ورکولی، ځکه نو په زړو لارو چارو زموږ د ماتې ورکولو لپاره هڅه کوي چې دا ښه نه ده. دوی د ناوړو خلکو یوه ډله ده. له دغو څرګندونو څو ساعته مخکې پرون سهار جمهوري غوښتونکي وکیلان د استازو د مجلس د استخباراتو په جرګهګۍ کې د شهادت ورکولو یوې محرمې غونډې ته په زوره ننوتل. دغو وکیلانو د تحقیقاتي ډلې غړیتوب نه درلود او دا حق هم نه درلود چې مجلس ته د ننوتلو غوښتنه وکړي. د کمیټې رئیس شیف له شاهد سره سملاسي ووت. موږ هڅه کوو چې په دې بهیر کې روڼوالی وي. د جمهوري غوښتونکو وکیلانو مزاحمت د څو ساعتونو لپاره د شهادت ورکولو مجلس وځنډاوه. منتقدین وایي چې لانجه د عامه افکارو د بدلولو لپاره رامنځته شوه چې د سه شنبې په ورځ په اوکراین کې د امریکا د سفیر د شهادت ورکولو له امله یې زیان لیدلی ده. دغه ډیپلومات چې له ډېر درناوي برخمن دی او د امریکا د بهرنیو چارو د وزیر مایک پامپیو د خوښې سړی دی، د افشاګر تورونه تصدیق کړل او ویې ویل چې ولسمشر ټرمپ له اوکراین سره مرستې د خپل سیاسي سیال د تخریبولو په بدل کې ځنډولې وې. په کانګرس کې زما د لسو میاشتو نه په کمه موده کې دا تر ټولو بې نظمه او جنجالي ورځ وه. په اوکراین کې د امریکا د سفیر د اوږدې ګواهۍ ورکولو مسلې حتی د ولسمشر ټرمپ ګوندي ملګري له شک او تردید سره مخامخ کړي دي. ولسمشر ټرمپ وایي هغه جمهوري غوښتونکي چې ملاتړ یې نه کوي تر دیموکراتانو بدتر دي. احمد شکیب دوست، د امریکا غږ، آشنا تلویزیون، واشنگټن. بل پلو شمالي کوریا نن د جمهور رئیس ټرمپ سیاسي قضاوت وستای، خو په عین وخت کې د هغه د چارواکو چلند وغنده او له دښمنۍ نه یې ډک وباله. د شمالي کوریا وروستی خبرګون دا څرګندوي چې دا هیواد د جمهور رئیس ټرمپ د مرکچیانو پر ځای د هغه سره په خپله معاملې ته ترجیح ورکوي. دوی وایي چې د جمهور رئیس ټرمپ او د شمالي کوریا د مشر کیم جونګ اون ترمنځ اړیکې په غوره توګه خاصې دي. دوی وایي چې ستونزه دا ده چې د ټرمپ د ادارې پالیسي جوړوونکي شمالي کوریا ته پرته له کوم دلیله د دښمن هیواد په سترګه ګوري.